बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू बिया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड था नन प माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की प मेलिंग स्टाफ बने कार को मेलिंग स्टाफ के अवल मुंग सरा इनवलप इन लेबल दे इनवलप्स आओ लेबल्स इनवलप्स से थोड़ी की खत पाखट टवल की सही था मुंग बता सो कपयाद हमी कल छे बम खत लेके ला सऊदी ता या ईरान ता या पाकिस्तान ता نو ختم چی بم د خط پاکټ کې واچو به سر کې بم ولیکو اس طرف فلانا برای فلانا برسات صحیح ده یا په پښتو یا په فارسی دا شی بم لیکل و خو کچیر ته خارج ته خط لیک مثلا اروپا ته امریکا ته یا استرالیا نو زین ته هغه دا شی نه پیژنې کې اس طرف فلانا برای فلانا برس ال د چدی ډیلیوري ادرس مشخص ځای لري ځانته چې چاته لیکي دا ادرس په کوم ځای کې ولیکي ستا ادرس باید هم ولیکل شي که چیرې هغه خط کس ته لاړ شي او کس پیدا نه شي ادرس پیدا نه شي هغه یې وانخلي هغه بیرته ریټرن کیږي تا ته افغانستان یې که پاکستان یې قرض یې نو ته باید خپل ریټرن ادرس هم ولیکې چې که چیرې تا ته بیرته دا خط ریټرن کیږي ستا ادرس چیرته دی نو که چیرې ته اوس خط پاکټ تر سره شته دی تیار خط پکې اچولی دی لیکل دی پکې کړی دی اوس ته نه پوهېږي چې د هغه کس ادرس په کوم ځای کې زه ولیکم د دې پاکټ شاته صحیح ده او خپل ادرس چیرته ولیکم زه په دې باندې دا اصول چې خارج ته خط لیږي ته باید دغه کس ادرس مکمل دقیق ادرس ولیکي که ونه لیکي بې فائدې دی ستا خط لیږل بېرته راځي نو دې دپاره مونږ انولپس استعمالو مونږ تاسو نه چې دی کمپیوټر خپل ادرس هم اخلي ریټرن ادرس او ډیلیوري ادرس هم اخلي خپله یې جوړوي درته اوس فکر وکړئ چې دا یوه صفحه ده صحیح ده دا زه دا څه کوم همدا صفحه صحیح ده دا د یو خط پاکټ دی نو ته اوس غواړې چې د خط پاکټ باندې ډیلیوري ادرس او ریټرن ادرس ولیکم د دې لپاره څه کو راځو کریئټ انولپس زه غواړم یو انولپس جوړ کړم په دې کلیکه چې په دې کلیک وکړو تاسو نه پوښتنه کوي وروره دغه خط چې لیږي ډیلیوري ادرس دغه کس ادرس چیرته دی صحیح شوه مثلا زه لیکم چې لیکم چې عمر خطاب صحیح شوه کالیفورنیا نه نیو جرسی ورته ولیکم جرسی دا ادرس و صحیح شوه یو ایس اے او دغه نه وروسته ورته ولیکم چې د پوسټل کوډ د مثال په طور دا غلط دی دا پوسټل کوډ دا اوس یو زرو شپږ چې دی د دیبوري پوسټل کوډ دی خو داس ما ځان نه ولیکه صحیح ده دا دغه کس ادرس دی سټریټ نمبر مثلا دا مې ورته ولیکه چې لاس هاوس نمبر مې ورته ولیکو یو سلو لس او که ته تلیفون شماره هم لیکي بیخي ښه ده او که نه لیکي هم مشکل نشته فون نمبر مې ورته ولیکو مثلا فون نمبر پلس مثلا دی نمبر شو مثلا ښه دا دغه کس ادرس دی چاته چې زه غواړم دا خط ولیږم ادرس باید دقیق اوسي او ادرس مثلا د ملک په سطح شروع کیږي افغانستان افغانستان کې بیا کابل کابل کې بیا ناحیه ناحیې کې بیا مثلا لیکلی شي کوڅه سره کلی دغسې صحیح ده اوس زه مثلا کوټسنګي کې اوسېږم زه چاته ادرس ورکوم چې وروره چېرته اوسېږي زه ورته وایم چې افغانستان کابل دریمه ناحیه سره کې پانتون دغه کور نمبر داسې به ادرس لیکي ورته نو دلته تاسو وګورئ اول مې دا د کس نوم لیکلی که کس نوم نه لیکي هم مشکل نشته دی بس دغه شکل باندې ادرس ورته ولیکئ دا کفایت کوي ښه ریټرن ادرس د ستا ادرس چی شی دی که چیرې دا خط بیرته ریټرن شي تا ته یا ته دا خط چې چاته لیکې حداقل هغه خو پوه شي چې دا د کوم ادرس ته ماته راغلی دی ادرس ته ورته ولیکه زه لیکم ورته یم چې لیکم چې افغانستان کابل افغانستان کابل افغانستان کولی شي چې مثلا د ښکته نه پورته هم ادرس جوړ کړي او کولی شي چې د پورته نه ښکته هم ادرس جوړ کړي صحیح شوه او زیاتره کسان داسې لیکي لیکي سلورم سرک صحیح شوه سیلو ناهی دریم کابل افغانستان دا مشکل نه لري نو ما داسې ولیکو دا مې ورته ولیکو هغه نه وروسته راغلمه یو زرو اتم مې ورته ولیکه چې دا مثلا یو زرو څلور مې ورته ولیکه چې دا چیرې زموږ پوسټل کوډ دی او د هغه نه وروسته مې ورته ولیکه چې ډسټرکټ نمبر اول هغه لیکمه ناهیه لیکم ډسټرکټ نمبر تھری صحیح شوه او دا هغه نه وروسته مې پوسټل کوډ ولیکو بیا مې ورته ولیکه چې سیلو روډ صحیح شوه سټریټ نمبر لس او هاوس نمبر یو سلو پنځلس دا زما ادرس شو
که فون نمبر ولیکي بهتره خبره ده او کنه لیکي مشکل نشته ده. فون نمبر مو تولی که پلس درنوی دا فون نمبر شو بکی. اوس کشیر تا غواړی ډایرکټ پرنټ کې خط پاکټ مثلا په پرنټر کې خیر دی دغه په سر باندې دا غواړی پرنټ کې پرنټ کولی شي که ته وایي چې نه زه غواړم دا یو وګورم چې دا په کم شکل باندې پرنټ کېږي هر اقل زه خو پوه شم په دې باندې نو دلته به چی انتخاب کړو ته اډ ټو ډاکومنټ دا د فایل ورډ فایل ډاکومنټ نه دې ته واچو چې په دې کلیک وکړو او ما نه یو پوښتنه کوي چې ډو یو وانټ ټو سیو د نیو ریټرن ادرس از د ډیفالټ ریټرن ادرس وایي دلته تا دغه ادرس لیکلی ریټرن ادرس دا مخکې نه ستا په کمپیوټر کې ورډ پروګرام کې صف نه دی غواړي دایمي دا صف کوم ځکه دا ادرس د ستا ادرس دی او دا کمپیوټر هم ستا دی په دې کې دایمي صف کوم که یس انتخاب کو چې کله ته به نوی انولپس جوړی دا ادرس په کې تیار پروت وي او که چیرې د نو انتخاب کو بیا نه کېږي زه تم چې نه یې دی یس مې انتخاب کو تاسو څو ګورئ هماغه لیکل ریټرن ادرس او ډلیور ادرس یې په فایل کې راته واچو یو جدا صفحه یې جوړه کړه هماغه د خط پاکټ په اندازه باندې خط پاکټ همداسې که نه دا پرنټر کې چې واچې پرنټ کې هماغه ادرس د دلته ستا ریټرن ادرس راځي دلته ډلیوري ادرس راځي خبره پوه شوې نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ چې جوړ کړئ یو انولپس جوړ کړئ دلته نورې خبرې هم پکې شته دي که چیرې تاسو غواړئ مثلا دغه ډلیوري ادرس کې ډیزاین تغیرات راوړئ په همدې شکل که چیرې غواړئ مثلا ریټرن ادرس کې تغیرات راوړئ دلته راځي د آپشنس ته آپشنس ته چې راغلی لږ ورته لیکلي دي ډلیوري ادرس ډلیور ادرس فون ټې غواړئ زیات و کم کړي دا خو مونږ ویلی دی که نه که فون ټې زیاته کم بولډ کې ټالیک کې اندازه په همدې شکل ریټرن ادرس د چپ طرف نه څومره مسافه ورته ورکوي د ټاپ نه څومره مسافه ورکوي داسې عادي خبرې دا تاسو خپل هم کار کولی شي نو په دغه شکل تاسو څه کولی شي یو انولپس جوړ کړئ او په هغه کې ریټرن او ډلیوري ادرس واچوي بل مونږ سره لیبل دی لیبل څه دپاره استعمالې ګورې لیبل او انولپس انولپس باندې هم کار وکړو لیبل پاتې دی زیاتره ځایونه که چیرې تاسو د قمر مارکیټ ته ځئ یا کوټي سنګي ته ځئ کمپیوټر اخلئ کله چا نه کمپیوټر اخلی سې وړکی خو نه لیبل پرې لګولی مثلا قاري مخلص یې لیکلی صحیح شوه کمپیوټر سیلس ټلیفون نمبر یې لیکلی هغه نه د کمپیوټر مشخصات یې لیکلي که غواړی ته داسې یو دوکان لرې خپل د اکسسریز چیان چې خرڅی دی دپاره یو لیبل جوړ کړي په ورډ پروګرام کې دې دپاره څه کوو مونږ راځو ملنګس ته چې راغلو لیبلس باندې کلیک کوو دا دې ځینې هم خلاصولی شي دې ځینې جدا هم خلاصیږي مشکل نشته یو شی دواړه ګوره مخکې انولپس باندې مونږ خبرې وکړې لیبلس پاتې دی نو اوس ماته وایي چې ته دغه لیبلس جوړوې ادرس دې پکې ولیکه د چا په نامه باندې ته لیبل جوړول غواړې صحیح ده که چیرې ته غواړې چې دغه ادرس مخکې دا مونږ ولیکه که داسې مونږ ادرس وو که غواړې دې نه لیبل جوړ کړې بیا یوز ریټرن ادرس باندې کلیک کړه زورته چې نه دا نه دی صحیح زه خپله هغه جوړوم یو نوی لیبل جوړوم چې لیکم چې صاحبزاده کمپیوټر سیلس دغه نه وروسته لیکم ریم څومره دی صحیح شوه او پروسیسر یې څومره دی او په همدې شکل باندې هارډ ډیسک یې څومره دی او نور مشخصات پرایس هم لیکمه د دې قیمت څومره دی او لاندې فون نمبر هم لیکم پکې فون نمبر درنوی اتاوی پنځاوی شپږ شپږ درې سوه دیارلس دا زه غواړم چې په دغه ادرس باندې چې یو جوړ کړم یو لیبل جوړ کړم ځان ته صحیح ده دغه معلومات پکې تیار پراته اوسي او دا نور چې دی بیا زه په قلم باندې لیکم چې مثلا څومره کمپیوټر کې څومره ریم دی څومره پروسیسر دی لیبل پرې لګوي صحیح ده لاندې بله خبره هلته لیکلې دي څه رقم غواړي دا لیبل پرنټ کې فل پیج آف د سیم لیبل ته غواړي دا مکمل یو ورډ فایل چې دی یو ورډ ډاکومنټ ټول همدغه یو لیبل پرنټ شي که غواړي چې نه یو یعنی ټوله صفحه همدغه یو لیبل ونیسي لس دانې شل دانې څومره چې ځایږي پکې او که ته وایي چې نه یو لیبل جوړومه کم را او کم کالم باندې جوړول غواړم دلته ګوره ادرس کې یو کالم بل کالم اوله را دویمه درېیمه څلورمه پنځمه داسې زه ورته وایم چې نه زه غواړم ټوله صفحه کې همدا یو لیبل راشي خو تعداد دی زیات وي که ډایرکټ پرنټ کول غواړې په پرنټ باندې کلیک کړه او که ته وایې چې نه نوی ډاکومنټ کې دا ماته تیار راوړه صحیح ده نیو ډاکومنټ باندې کلیک وکړه چې کله ته کلیک وکړو دا اوس وګوره په دې شکل دوه دانې ماته راوستلو ولې دوه دانې راوستلو ځکه هغه سایز د صفحې چې ما انتخاب کړی همدوغه نه و ته کولی شي دا تعدادو ته زیات کړي زه بیرته راځم چیرته دلته راځم دې بل فایل ته دا ځل تعدادو ته زیاتوم لیبل ته راځم زه ورته یم چې د مثال پر هماغه ادرس دلته کاپي کوم چې تیار شته دی ځکه چې نوی لیکم بیا ډېر وخت نیسي دا مې کاپي کړو دلته راغلمه
او لیبل باندې کلیک کوتم چې دغه ادرس ما دغه ماته پکار دی دا معلومات صحیح ده دا ماته پکار دی خو آپشن تر راځه آپشن ته چې راغله ګور دلته ماته ویلی دي کنه چې دا کچیر تا دا لیبل انتخاب کړی په یو صفحه کې څو دن راځي دوه دن راځي د آپشن کې ته کولی شي تعداد مرته زیات کړې دیرش تانې پر پیج دیرش لیبل په یو صفحه کې زه غواړم چې دا شي دلته بیا ماته هغه ادرس هم ښي وبښي ویټ هایټ یې هم ښي راته سایز هم راته ښي چې په څومره کم سایز باندې دا مونږ ته چاپ کېږي یا پرنټ کېږي اوکې مې کلیک کړو د هغه نه وروسته مې نیو ډاکومنټ ورته انتخاب کړ نیو ډاکومنټ چې د انتخاب کړو اوس په یو صفحه کې څو دن راغلو دیرش تانې راغلو صحیح شوه په دې شکل تاسو لیبل جوړول چې دا به بیا داسې ورقه باندې پرنټ کړي چې هغه سلیش ولري هغه ورقې خرڅېږي بازار کې شته دي صحیح ده سلیش ولري نو چې کوم کمپیوټر چې هغه سره دا په هغه باندې ته په حیث د سټیکر غوندې لګې داسې صحیح شوه لیبل مونږ دې دپاره استعمالو د ټولو نه بله مهمه خبره چې ده هغه مونږ سره میل مرچ دی میل مرچ ډېر یو مهم آپشن دی ګورئ که چیرې تاسو غواړئ سل نفره پنځوس نفره دوه سوه نفرو ته ډېر په عادي شکل باندې په پنځه دقو کې دعوتنامې ولیږئ د پنځه سوه نفرو په نامه باندې مختلفې دعوتنامې دوه دقو کې چاپ کړئ دې دپاره مونږ میل مرچ استعمالو زیاتره ځایونو کې ما لیدلي دفترونو کې دعوتنامې چې جوړوي د سل نفر ناس یا له نوم یې ولیکه له فلانه یې ولیکه له دا ولیکه او بیا یې ټاپکه خو سیستم باندې نه پوهېږي نو دې طریق نه تاسو کولی شئ دوه زره نفرو ته هم په پنځه دقو کې دعوتنامې جوړې کړئ خا طریقه څنګه ده تاسو ته وګورئ دې دپاره تاسو سره اول سټایل د دعوتنامې په کار دی دا اوس ما سره یو دعوتنامه شوه تاسو راځئ دا وګورئ یوه دعوتنامه ده په انګلیش کې م جوړه کړې ده صحیح شوه متن مې ټول پہ کلیک کړی دی زه فقط غواړم دغلته نه دی دیزی کې دیزی کې د کس نمرې شي که نارینه مسټر ورته شي او که زنانه ایم ایس ورته شي مسر شي ورته صحیح شوه او نور متن ټول لیکل شوی دی دلته لیکل شوی دی چې په دغه تاریخ باندې دویشتم د جون چې سبا دی د لسو بجو نه تر دولس بجو پورې په کانټیننټل کې یو میټینګ دی یو جلسه ده تاسو دعوت شوي استئ چې دې جلسه کې اشتراک وکړئ صحیح شوه نو دلته زه څه کوم د خپل دغه د ادارې نوم لیکم انټر کانټیننټل هوټل کابل نور ټول سټایل د دې جوړ دی نور شیانو کې مونږ ګوتې نه وهو فقط څه کوو دا سیف کوم زه بله خبره دا ده چې تا سره باید لیست موجود وي چې کوم نفر ته غواړي دعوتنامه ولیږي یا پرنټ کړي دلته وګورئ ماته ځان نه داسې یو لیست پیدا کړی دی دا یو لیست ما سره صحیح شوه دغه لیست غواړم دغه ټولو کسانو ته زه دعوتنامه جوړه کړم نو څه چل به وکړئ دعوتنامه به خلاصه کړئ دعوتنامه چې مو خلاصه کړه را به شي چیرته میلنګس ته به راشي میلنګس ته چې راغلی دلته به سټارټ میل مرچ ته به راشي صحیح ده که چیرې تاسو سره لیست مخکې د مخکې نه موجود وي د سټارټ میل مرچ ته به نه راځئ څه چل وکړي دلته به راشي دیزي کې یوز ان اگزیسټنټ لیست دا به ورته انتخاب کړي او که چیرې تاسو غواړئ چې زه نه زه خپله یو لیست جوړوم او هغه لیست باندې بیا دلته اپډیټ کوم هغه جدا طریقه ده یو ورځ راځم دغه آسان طریقه باندې کار کوم تاسو ته صحیح ده دلته چې راغلی لازم ورته یوز ان اگزیسټنګ لیست په دې کلیک کوم ښه لیست ستا چیرته دی وروره یو تم لیست ما سره ډسټاپ کړی کوم لیست دی دلته ګیسټ لیست د میلمنو لیست په دې مې کلیک وکړو او دا مې اوپن کړه دې کې ماته وایي دوه شیټ دی کوم شیټ ته اخلاص تم شي اول شیټ زما په کار دی اوکې کلیک اول شیټ چې کلیک کړو بس خبره خلاص ده بل دلته تاسو وګورئ هغه اول شیټ کې چې کوم عنوانونه دغه ټول دلته راځي ګوره ما سره یو سیریل نمبر و کنه پکې یو نوم پکې یو فادر ما ته صرف چی په کار دی نوم په کار دی پکې صحیح شوه نوم کوم ځای کې په کار دی ته زه تم چیرې نوم ما ته په دقه ځای کې په کار دی ښه دا ځای به دلته راشي انتخاب کړي دلته به راشي ورته دی ځای کې ما ته نوم راوړه هغه لیست کې چې څومره کسان دي دغه لیست په اساس به هر یو کس ته دغسې یو یو دعوتنامه ته جوړی وروړه چې کله دې دا کار وکړو دغه نه وروسته به دې خوا کلیک وکړي دې خوا دې فایل نه به ووځي داسې به کلیک وکړي دې خوا ده ګوره ډېر اسانه لیست م جوړ کړی و دعوتنامه جوړه وه راغلم دی ځای کې مې څه چل وکړو یوز ان اگزیسټنټ لیست مې واخیستو هغه نه وروسته راغلم کوم ځای کې نوم دې په کار دی
دغه صرف ماته نوم پکار دی فادر یم دا نور شیان پکار نه دی خو ته به کلیک وکړي دی خو ته م چې کلیک وکړو را به شي دلته ګوره موږ سره یو بل کمانډ په نوم د فنش میل مرچ ګور دا داسې نه کیږي لکه تاسو چې ما مخکې درس را کول چې استاد اول به دا تشریح کړي بیا به دا تشریح کړي بیا به دا تشریح کړي بیا به دا بیا به دلته راځي څنګه دلته راغلي دا بعض ځایونو کې طریقه د کار جدا ده ښه دلته سره راځم ګوره ایډیټ انډیویجول ډاکومنټ مې واخستو او دغه نه وروسته آل مې انتخاب کړه او اوکې مې کلیک کړه چې کله تاسو آل اوکې باندې کلیک کړئ تاسو څو ګورئ ټولو هغه کسانو ته دعوتنامې جوړ شوې دي سو د دعوتنامې جوړ شوې اوس هم روان دي لس ګوره ښه دلته ګوره یو سلو پنځه څلوېښت نفر ته دعوتنامې جوړ کړې اول نفر څوک دی ډیر مسټر محمد مصطفی ګورئ دویم نفر څوک دی دا څوک ګوره عنایت الله بل څوک دی بل څوک دی احمد سایل بل څوک دی په همدې شکل څومره کسان چې دي ټول ته څه چلو کو دعوتنامې جوړ کړې نو تاسو کته درې دقیقې وخت مونږ وګوره فقط یو دقیقه وخت کې تاسو شو کولای اوسل 15 نفر کدا زر نفر اوسې هم تاسو ته په دغه شکل دعوت نامې جوړ شي دا پرینټ کړئ فقط ټاپ اپ ولګ ولګوي خط پکړ کې واچي او مرکز ته ولګي بس خبر خلاص هیڅ ضرورت نشته چې هر یو لس نفر کینی دي هر یو ته مثلا جدا جدا نمونه ولیکي هغه وکړي دا یو او کچیر تاسو غواړئ چې نه زه عادل لیست نه وای جوړوم ګور دا مې پاکړو صحیح شو دا مې کلوز کو دا نصیب کوم راغلم همدغه انویټیشن کارت مې واغسته دا مې واغسته صحیح ده زه غواړم خپل یو لیست جوړ کړم او هغه لیست دلته واچوم مرسته چې راغلی دا ځل په ځای د یوز ان اگزیسټنټ لیست کوم ټایپ ا نیو لیست انتخابوم په دې چې مې کلیک وکړو ښه دلته ماته وایي دلته دوی خپل ماته لیست راکړی نوم دی عنوان دی نوم فرسټ نیم دی لاسټ نیم دی کمپنی ادرس دی دونه ادرسونه ماته نه دی پکار ماته صرف چی پکار دی نوم پکار دی زه څه کوم کسٹمایز کالم تر اعظم ورته مرور دغه دا ټول ډیلیټ کا یس یس انتخاب دام ډیلیټ کا او دام ډیلیټ کا او دام ډیلیټ کا صحیح شو زه تم فقط زه یو نو لیست اٹ کوم چی شي اٹ باندې کلیک کوم چی شي زه تم چی فل نیم دام اٹ کو او اوکے می کلیک کو او دا ورته دغه نه بره بوسه د کمپنی نیم نه اوکي مې کلیک کړ دلته فقط دومره لیکم یو کاسته ما سره محمد اسلام لاند رازمه صحیح شو ټب باندې کلیک کوم بل نو کاسته ما سره څوک دی بل ما سره دی عبد السلام بل ما سره څوک دی تم چې بل ما سره دی تم چې حضرت ولی حضرت ولی صحیح شو او دغه نرسته اوکی باندې کلیک کوم چې کله اوکی باندې کلیک وکړو دا چیرته دا فایل به ته سیف کړې او تم ډیسکټاپ کې سیف کوم د چا په نامه باندې د لیست په نامه باندې دا مې سیف کړو لیست مې جوړ کړو سیف مې کړو اوس کوم ځکه نومونه تاته پکار دي ماته تقه ځکه نومونه پکار دي د ځای به سلیکټ کړو هغه نرسته براشي انزرټ مرچ فلټر براشي هلته ګوره ډېر درسونه وکړنه نو فلډونه زیات وو ما باز ډیلیټ کړو باز پاتې شو تم چې ماته چی پکار دی فل نیم پکار دی په دې به کلیک وکړي او کله چې دا کلیک وکړي چې نه به وزه دی خو ته به کلیک وکړي را به شي فینش ان مرج ته به راشي ایډیټ انډیویجوال ډاکومنټ باندې به کلیک وکړي او ته وایي چې د ټولو کسانو د ټولو کسانو ماته لیست جوړ کړه داسې هم کولی شي ورته وایي چې نه د یو نه وخت له لسو پورې یو نه وخت له پنځو پورې زه تم د ټولو کسانو څو کسانو موږ سره درې کسانو اوکې کلیک کوو څو ګوره درې کسانو په نامه به دعوتنامې څه شي جوش محمد اسلام عبد السلام او حضرت ولی ورسدل په خبره باندې بل خبره موږ سره د آی ډی کارت جوړولو ده صحیح ده بل خبره موږ سره د آی ډی کارت جوړولو ده چې مثلا دفتر کې موږ سره 300 نفر دي غواړو 300 نفر ته زه 15 دقیقو کې ټول کارت هویا جوړ کړم اوس دلته یو یو دانه جوړای یو یو دانه هغه کې لیکل کې هغه کې هغه څنګه کیږي هغه باندې سبا ته ان شاء الله خبرې کوو صحیح شو دا اوس موږ د نن ورځې درس